سلام ستړي مشي خبرونه ته خره غلاست بس بیا هم د سولې بحث د افغانستان هغه بحث چې ټول خلک ورته پرتمه دي چې افغانستان کې سولې حاکم شي اوس مهال څومره مودې د چوپ چوپتیا څخه بیا هم یو تازه ګام اخیستل شوی هغه دی چې دوحه کې دواړه خواوو د جمهوریت پلاویو او طالبانو پلاویو د تړلو دروازو تر شا سره کېناستل دوه ورځنی بحث یې وکړ او اوس مهال پوښتنه د افغانستان خلکو سره همدا ده د ټولو سره همدا ده چې ولې تړلو دروازو تر شا پر کومو مواردو باندې بحث شوی دی آیا دغه بحث د سولې پیلامه کېدای شي د جګړې څخه څه کمولی شي ځکه جګړې هم زور اخیستی پر دې مواردو باندې بحث کوو د حق او عدالت ګوند مشر موین ګل څمکنی راسره پرلی کړئ څمکنی صاحب ډېره مننه چې وخت مو راکړی دی د تړلو دروازو تر شا دوه ورځنی د دوحې بحث فکر کوئ ولې د تړلو دروازو تر شا ترسره شو ولې جزئیات افغانستان خلکو ته نه ویل کیږي مننه د لوی بخونکو مهربان الله په نامه ټولو ته تاسو ته اوریدونکو لیدونکو سلامونه ګورې په هر ځای کې بعضې مسایل چې دی هغه که د پټو دروازو تر شا وي خو چې نتایج یې مثبت راووځي مشکله نه وي په کې اوس نو داسې برېښي چې د کوم حیات چې لاړ دی دوحې ته دا د ټولو د افغان ملت استازیتوب به هم نشي کولی او ځکه چې دوی ورله مخه هر یو یې جلا جلا د خپل راتلونکي په باره کې د خپل افغانستان په باره کې برنامه لري نو دوی په تیر کې هم په مختلفو وختونو کې اظهارات کړي وو چې دوی کوم ډول حکومت غواړي بڼه به یې څه وي دوی رول به پکې څه وي نو که کوم هغه څه چې دوی په دې شعار باندې چې لاړل دوحې ته چې هغه کې به یو حکومت وي متحد افغانستان به وي یو افغانستان وي د لوی جرګې د لارې دا مسله حدي اوربند به وي پکې او دا اوربند به بیا د ملګرو ملتو موسسې په خاص ډول د امنیت شورا لخوا تعقیبېږي دا هغه موارد دي چې هغه کې یعنې که وشو خو دا ډېره ښه ده او که دا ونه شوه نو معلومېږي چې د پردې تر شا بله لوبه روانه ده چې دا د افغانستان د ملت نه که پټه مخته لاړه نو ممکن چې بیا نقصانات وکړي د ګټې په ځای څمکنی صاحب د نړیوالو له لوري هم همدغه یو غږ دی چې د افغانستان جګړه د افغانستان کشاله پوځي حل لاره نه لري باید سیاسي حل لاره ته توجه وسي او دواړه خواوې باید سره پر دې باندې ټینګار وکړي فکر کوي ولې دواړه خواوې د سیاسي حل لاره باندې ټینګار کوي که څه هم جمهوریت پلاوی وایي چې موږ حاضر یو طالبان هم وایي چې موږ حاضر یو بیا هم جګړه شته د افغانستان خاوره د مرمۍ په اور باندې سوځیږي سوال دا دی چې د طالبانو وروستیو پرمختګونو ته چې په نظامي عرصه کې کوم کړي دي نو اوس طالبان هم غواړي چې هماغه نکات چې دوی نیولي دي هغوی وساتي ځکه دا یوه لویه عظیمه جغرافیه دوی په لاس کې شوې ده نو د دې ته په کتو سره طالبانو هم او مسکو کې په رسمي ډول دا څرګړې دی چې د سلامت امیز د لاري د حل موضوع په استعمال کې وپوتې هرکه هم چې کړي طالبانو او د افغانستان د حکومت پلاو ترمنځ خبرې شوې دي په هغه کې هم هیله ده دا خو ځل شوی و نړیوال هم دا وایي نو څه مهمه ده چې کله که طالبان لوټر وایي چې موږ درې میاشتې نه څلور میاشتې نه اوربند کوو نو د دغه اوربند کول خو ډېر ښه دي ځکه چې بدون د اوربند نه چې جګړه ونه درولی شي نو اصلا اول دا دی چې که جګړه خبرې کېږي د دواړه د یوه بېقیمتي فضا ده نو جګړه درول شي بعد له هغه نه د خبرو نه پایل وشي خو د دغې اوربان نظارت به څوک وکړي داسې یوه مرجع باید نړیواله معتبره مرجع راپیدا شي چې دا وچي چې کومې خواته خو به سرپیچي نه کېږي یا ډزبند خو به نه کېږي نو په دې حساب سره بیا کولی شي چې همدغه د دولتو د موسسې تر چتر لاندې د افغاني دواړو لورو یعنی اوس دریم لورې پیدا کړی دی چې هغه
ولست ولس حکومت او جامعه طالبان نو که چیرې دوه کولای شو چې په ګډ دریض باندې سره وکړي او ورته غوړي. یو بل مسله دا ده چې اوس مهال د نړیوالو حد سره دواړو خواو ته زمينه لاسته ورغلي ده چې د سولې لپاره کارونه تر سره شي. فکر کوي ولې دغه حادثه نه ګړندې کیږي او چې د نړیوالو ملاتړ هم له ځان سره دغه حادثه لري؟ بل مسله دا ده چې دواړه خواوې یو د بل غوښتنو ته ولې انعطاف نه ښکاره کوي؟ ولې لا تر اوسه پورې د سولې په بهیر باندې هغه باور چې بد رامنځته شوی هغه باور نه دی رامنځته شوی؟ سره دا دی چې لپاره مراد دی افغانستان په جغرافي چې ډیرای رول پکې بهر نه دی د جغرافي ډیر موږ خلک رول نه لري نو په دې اساس سره دی یو بهرانيانو چې دی جنگ تمویل کوي لارښوونه کوي کچیر دی یو ترمنځ موافقه را نشي بیا به ستونزمنه چې په افغانستان کې د حکومت په واډانه باندې وکړو شي نو په دې ته په کتو سره د نړیوال نه هم هیل لرو چې په دې اساس وخت کې دی افغان ولست لسنیوي وکړي د متخصصینو ډالو لخوا چې په افغانستان کې اوس په حال د پاره د دوی ترمنځ جګړه روانه ده هیله ده چې دوی دا درک چې نور جګړه د افغان ولس نور نشي زغمره لای جګړه او علاوه د دین د سیمه هیوادونو په خاص ډول د مونږ هم سیاګان دا غوښنه مونږ هیله ده چې دوی دی په او ملګرو نه چې د دوی سره اړیکې لري فشار ورې کی چې ترڅو دوی خپل منځ کې نرمښت وکړي او بل ته د شرایطو نه تیر شي دا شرایط رامنځته کی چې هغه د ټولو د پر هم په حال هم پر منلو او مسلمان مثلا دا چې تاسو مرتي اشاره وکړه ټول هر کله چې د سولې خبره مطرح کیږي بیا د ټولو تحلیل کوونکو خبر هم دره چې پر هغه هوادونه چې طالبانو سره اړیکه لري هغه چې پر طالبانو باندې نفوذ لري هغه نه د فشارونه په طالبانو واځ کړی طالبان راسه افغان حکومت سره مذاکرې مېس کی پرختینه توګه خبر تر وړاندې شي اوس په کنده ده چې افغان حکومت هم دغه هوادونو سره ولې د ډیپلوماسۍ لار مخته نه دتللی چې فشار په سم توګه هغه عمر فشار چې افغان حکومت غواړي چې پر طالبانو باندې واچول سي تر څو مذاکرې تر راسي هغه عمر فشار نه وځه شوی مول مونږ لا تر اوسه پر نړیوالو ته د قناعت نه ورکړای دا په وار وار مونږ دا خبره کړې ده چې یو قوي او رغنده بهرنۍ پالیسۍ ته اړتیا شته چې زموږ د بهرنۍ چارو وزارت او د امنیت شورا له ادرس نه باید دا موضوع ډېره په قوت سره مخ ته وړل شي چې تر څو وشي کولای چې ګاونډي هیوادونه او د هغو نه ورېخوا هیوادونه وهڅوي او قناعت ورکړي چې تر څو دوی مرستې ته ځانونه چمتو کړي نو دا تر ټولو ناکامه ده د پالیسي د حکومت ناکامه ده ځکه چې دوی ونه شو کولای لبه د مرغه د حکومت منځ کې موږ ډېر ترې خفه هم یو او د یوازینې د ستونزې حل د حکومت طرف هم دا ده چې فرض کړه د جمهوریت لوري به غواړي د بل لوري نه غواړي که یا د بل لوري غواړي جرم چې د یار لوري نه غواړي یعنی دا مسالې دا سې دي چې د لبه د مرغه چې 50 په 50 کې حکومت تقسیم دی نو هغه هر یو د لپاره مشخصه برنامه لري په دې دوه څلوېښت کلنې دلته په افغانستان کې مختلف نوع انسانان په مادي او معنوي لحاظ دوی ډېر پیاوړي شوي دي اوس د هغوی لپاره دا ډېره اړینه معلومېږي د وطن د ګټو نه هم ورته لوړه معلومېږي په راتلونکي سیاسي معادله کې دوی باید په کې مطرح وي چوکۍ ورسره وي او هغه څه چې لاسته راوړي دي هغه وساتلی شي نو د دې په اساس سره دوی اکثرا وخت کوشش کوي چې حکومت په بیتباره کې واچوي حکومت بیتباره کې او دوی په مختلف نو ډول سره وزارت هم کوي چې دا ډیره نقصانمنه خبره ده خو کار دا ده چې یو شي یو لاس شي او یو فکر شي سم کړای سب د کپلان ډټو کې راته وایي د طالبانو د مشر د اختریس پیغام کول اور باندې اشاره نه ده شوی اینه کې نو اصلا خبره دا ده چې موږ تاسو کې وګورو دوه ډول لرو ته په کار دا ده چې د نرمښت د یغنه کار واخلي
او دوی به خپل اعلامیې داسې اعلامیې خپاره کړي چې په هغه کې د ولس خیر ښېګڼې د جنګ د اوربندۍ په طرف کې روانې وي، او یوه ښه داسې یوه ترمینالوژۍ نه کار واخلي چې تر څو ډېره مننه کوم څمکنی صاحب، کور مو ودان چې وخت مو راکړ، اوس هم لنډه دمه. ایا د دوحې ناسته چې اوس مهال طالبان او د افغانستان جمهوریت پلاوی لوړ پوړی پلاوی هلته دی پر همدې باندې بحث کوي چې افغانستان کې د سولې لپاره کار ترسره شي، ایا دغه ناسته د افغانستان د سولې بهیر چې څه موده را په دې خوا په ټپه درېدلی دی هغه ګړندی کولی شي، د افغانستان لپاره د خوښۍ زیری کیدلی شي؟ موږ باید پر دغه مواردو کې څه ډول په کومه کړنلاره سره مخته ولاړ شو؟ دغه موردو باندې بحث کوو په ناروې کې د افغانستان پخوانی سفیره شکریا بارکزی را سره پر لیکه ده. اغل بارکزی ډېره مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. په دوحه کې دواړه خواوې، هغه خواوې چې شل کاله را په دې خوا یو د بل پر وړاندې باندې په جګړه کې هم ښکېل دي، د افغانستان جمهوریت او همدارنګه طالبانو تحریک، فکر کوي دغه ناسته د افغانستان سولې بهیر لپاره پیلامه کېدای شي؟ آیا له دغه ناسته وروسته به د افغانستان کې چې جګړه روانه ده هغه به ودرېږي؟ اس ما په هانت هر جګړه یو پایله لري، او د پایله لپاره د سولې خبرې اترې حتمی خبره ده. موږ وینو چې په افغانستان کې درې څلوېښت کاله کېږي چې جګړه روانه ده، مګر بیا هم هیرم نه شي چې په مختلف نظامونو حکومتونو کې موږ هسې حکومتونه او حاکمیتونه درلوده چې ټولې خواوې یو ځای یو بل سره د یو کابینې غړیتوب هم درلوده. هیرم نش چې د کرزي په وخت کې، د ډاکټر صاحب اشرف غني په وخت کې، حتی اوس هم چې تاسو د طالب چارواکي هغه پخواني بکګراوند ته وګورئ، دوه حالتونه خالي نه دی. یا دا چې پخواني خلکو پرچم سره یو ځای وي، هم دا چې پخواني مجاهدینو سره یو ځای وي. یعنی دوی په سیاسي لحاظ سره خپل فکري او عقیدتي ملګري لري په نظام کې او نظام نه باندې پاتې شوله، چې اوس نن سبا دوی د طالبانو په نامه او دخوا د حکومت په نامه باندې ځي د سولې خبرو اترو ته کښېني. زه فکر کوم چې دا یو فرصت دی چې ورکول کېږي مخصوصا طالبانو ته، ځکه چې د تاوتریخوالي نه دوی باید لاس په سر شي، دایمي اوربند لپاره فکر وکړي، او د راتلونکي ښه افغانستان چې په هغه کې سوله او سوکالي او سیاسي ثبات او استقراري، هغې لپاره باید هلې ځلې وکړي. او دا یو فرصت دی. که چیرته دغه فرصت د افغانستان د خلکو د لاس نه وته، او مخصوصا د طالبان د لاس نه، تاسو اوریدلی دی چې نړیوال ټولنه افغان حکومت دواړه ویلي چې جنګ ته آماده دی. زه فکر نه کوم چې ګټه او یا هم بریا په جنګ کې، زما په اند بریا په سولې کې ده. بریا په دې کې ده چې موږ تیر په هیر کړو او نوی صفحه د ښکلي افغانستان لپاره پرانیزو. فکر کوي اغلی بارکزی په دغه ناستې سره د افغانستان لپاره نوې صفحه خلاصه شي؟ زما تمه او توقع د یو افغان په صفت باندې دا ده، او که چیرته دغه نوې صفحه خپله افغانان خپل منځو کې خلاصه نه کړي، هیرم نشي چې د افغانستان جنګ هم ډېر بین الافغاني جنګ نه دی. چې موږ دا تمه ولرو چې د بین الافغاني مذاکراتو له طرف نه موږ به یو جوړجاړی ته ورسیږو. دا جګړه بهرنۍ جګړه ده، د مختلفو منافعو لپاره دلته جګړه روانه ده په افغانستان کې، او دومره آسانه نه ده چې صرف طالبان او حکومت یو بل سره کینی ووایي. دلته متاسفانه قرباني د افغانستان خلک ورکوي، او حداقل که چیرته لږ احساس مې کاتیا فیصد دوی د خپل ګټو په خاطر باندې فکر کوي، مګر شل فیصد خپل خاورې او خپل ولس لپاره فکر وکړي، نو دا دوی ته پکار ده چې یو نوی صفحه چې هغه کې د سولې روغې جوړې، یو بل ته درناوی، او د افغانستان د راتلونکي افغانستان د خلکو د ژغورنې لپاره باید هلې ځلې وشي. ځکه زه فکر کوم دواړه خوا که طالبان دي په سیاسي لحاظ باندې ډېر بین المللي سټیج ترلاسه کړه، او که د افغانستان دولت دې ډېر حمایت ترلاسه کړه، موږ بیا نه غواړو چې افغانستان داسې یو پړاو ته ودرومي چې په هغه کې بیا دغه ناندرې، بیا دغه جګړې، بیا دغه تاوتریخوالی رامنځته شي. زه فکر کوم افغانستان خلک دا حق لري چې په سوله کې ژوند وکړي، او د همدې حق لپاره باید حداقل طالبان او د افغان حکومت دواړه ودرېږي او نړیوال ټولنې ته دغه قناعت ورکړي. او که چیرته خدای مکړه دا ځلې دوی ونه توانېږي چې حداقل یو څرکه د
سولې لپاره مخکاره کی یا خلکو ته وخی په عمل کې، زه فکر کوم چې بیا یو بل سناریو په لار کې ده چې په هغه کې طالبان لپاره د سیاسي انزوا او افغانستان حکومت لپاره به د سیاسي او نظامی حمایت صفه به پرانستل شي. آغل برکزایی تویل کی پر دریم اورد باندې ډیرای باس سال تک کی په دغه ناسته کې سو اوربان انتقالی دورات او همدارنګ د زندانیانو خوشی کېدل، فکر کوي دا ځل بیا حکومت زندانیانو خوشی کړي، حکومت انتقالی دورې ته غاړه ور کړي او همدارنګ طالبان د هم د دې په مقابل کې اوربان ومني؟ زه فکر کوم اول تر ټولو مهمه اوربان موضوع ده، اور کم نه اوربان، او هغه هم د سه نه چې یو میاشت دوه میاشت یا درې میاشت لپاره، حداقل یو دائمي اوربان باندې باید توافق وشي. اول پاتې شول دوه نور مسایل چې موقت حکومت یا د سولې حکومت یا مشارکتي حکومت، او درېمه موضوع د زندانیانو خوشي کول. که چېرته دغه اووه زره زندانیان بیرته تیر پنځه زره زندانیانو په رقم باندې بیرته د جګړې ډګر ته ځي او بیرته راځي خلک وژني، نو فکر کوم دا به هم د افغانستان د خلکو په حق باندې یوه ستره جفا او بې انصافي، ځکه چې په تیر یو کال کې ملکي وګړي ډیر وژل شوي دي بې نهایت، ملکي او عامه ګټو ته ډیر تاوان رسېدلی دی. متاسفانه دلته هیڅ د جنگ قوانین نه دي مراعت شوي. پاتې شوله دا چې یو موقت اداره به څنګه راځي منځته راځي. تاسو پرېږدئ اول اوربان وشي د سولې په فضا کې، حداقل د خلک د رواني جنگ نه باندې کینی او فکر وکړي چې ښه زموږ آپشنونه څه دي. زه فکر نه کوم چې دې خواته هم ډېر دغه لیوالتیا موجود وي چې زه به حتماً د خپل پنځه کلن دوره پوره کوم. زه فکر کوم چې د افغانستان حکومت هم عیني شرایط ویني او ولسمشر دا ویلی دی چې زه سولې لپاره آماده یم چې قرباني ورکړم. مګر که چېرته یو څوک ورنه غواړي چې ته هر څه پرېږده صحیح او هیڅ نوه ګرانتي او ضمانت سبا لپاره هم نشته، دا خو بیا نو زیاتی د افغانستان خلکو لپاره هم، او یا چې د په زوره باندې ورته وویل شي چې تاسو دغه نظام چې د افغانستان د خلکو له خوا څخه جوړ شوی دی او دلته بین ملي ټولنه هم پانګه اچونه پرې کړې ده چې دا ټول صفحه بنده کړي، موږ راځو بیرته خپل هغه اسلامي امارت ځای په ځای کړو، دا هم زیاتی او هم د زور خبره ده. او هېر هم نشي چې طالبان په سیاسي او په مدیریتي لحاظ باندې همدارنګه په نظامي لحاظ باندې دوی به هیڅکله هم ونشي کولای چې ټول افغانستان خپلواکي وساتي. نن چې دوی دومره جګړې ته مخ ته ځي ځکه چې د بهرني جنګیالي دي ورسره، پاکستان فوج دی ورسره، پاکستان استخبارات دی ورسره، او که چېرته تاسو دغه پاکستانیان او نور بهرني جنګیالي دوی نه وباسئ دوی به څوک کې؟ که طالب هماغه طالب دی چې د شپږ کلنۍ نه تر اتلس کلنۍ پورې یو مدرسه کې ناست دی او د قرآن کریم زده کړه کوي یا حافظ دی، هغه خو ټوپک په کار نشي اخیستی. او زما یېرم دا ده چې یو ځل مجاهدین د افغانستان شته او هر څه چې لوټ کړل پاکستان ته یې ویلېږله، او دا ځلې طالبان هر څه چې په غنیمت نیسي پاکستان ته انتقالوي چې دا بیرته د څه خبره خپل خلک او خپل ملک سره جفا دی. هغه سلاوي چې د دوی په لاس کې دي هغه باید د افغانستان د امنیت لپاره کار واخیستل سي، نه دا چې پاکستان ته انتقال شي او بیرته د پاکستان نه د افغانستان د وژنو لپاره اغینه کار واخیستس. اغل برکزای د دوحه په ناسته کې د طالبان له اړخه د دوی سیاسي ډلې مرستیال چې وینا کړې، په وینا کې ویلي چې تمرکز په دې وي چې اسلامي نظام رامنځته شي، هغه هم خپلواکه نظام واوسي. که چیرې تاسو اشاره وکړئ چې هغه ورسره پاکستانیان پکې دي، له هغې نه وروسته دوی سره هیڅ نه پاتې کیږي. او په طالبانو ډله مشر هم په خپل اختریز پیغام کې بیا اشاره هم دې ته کړې چې نورو هیوادونو نه غوښتنه کړې د افغانستان په چارو کې د لاسوهنه نه کوي، نو بیا که چیرې دوی سره هغه ډلې واوسي ولې دوی له اوله خپل ځان څخه نه پیلوي دا کار؟ زه فکر کوم که چېرته طالبان غواړي خپل هغه سپېڅلی خاص اسلامي نظام پلی کړي، مهرباني دې وکړي. په اسلامي نظام کې د بېګناه خلکو وژنه شته، په اسلامي نظام کې د عامه شتمنۍ ته تاوان رسول شته، په اسلامي نظام کې پل، مکتب، مدرسه،
د خلکو کورونو پر سر باندې تجاوز شته. په اسلامي نظام کې صحرایي محکمه شته. په اسلامي نظام کې قتل د نفس شته او کنه؟ دا شرایط چې طالبان باید وای او مګر که دوی راځي د ځان نه یو مطلق منحصر د دوی په کوچنی فکر او ذهن چې د پاکستانی مدرسو نه یې اخیستی او هغه غواړي په افغانستان کې پلی کړي، دا بیا غلطه ده. مهرباني دې وکړي که چېرته دوی خوشحاله دي په هغه پاکستاني اسلامي نظام چې دوی فکر کوي چې په پاکستان کې شته، راته ودي ښي حداقل لس مورد اسلامي دي راته وښي چې هغه په پاکستان کې شته، په افغانستان کې نشته. متاسفانه د اسلام د نومه دا چې درې څلوېښت کاله کېږي چې ناوړه ګټه اخیستل شوې ده. آیا طالبان نه پوهېږي چې د دوی پلرونه، نیکونه، ور نیکونه مسلمانانو او هغه چې افغانان دي په همدې خاوره کې پیدا وو او تر خپل بچیان ډېر ښه مسلمان وو؟ حداقل خپل خاورې ته، خپل خلکو ته، خپل ملک ته خو یې تاوان نه رساوه. او دوی څه رقم نظام غواړي؟ دا دنیا کې چې څه رقم نظامونه دي، په کوم باندې دوی برابر دي؟ یو څوک چې یو شی غواړي، اصلاح دې د ځان نه شروع کړي. که طالبان هغه پیور اسلام غواړي، نو اول دوی باید خپله دومره مخلص او دومره ښه وشي چې د دوی په کړنو باندې خلک دوی ته بیعت وکړي. مګر نن سبا موږ وینو د دوی د کړنو څخه خلک نفرت کوي. کوم ځایونه چې طالبان نیسي، خلک د هغه ځای نه ځي، ورته نه کښېني د هغوی تر مشرۍ لاندې او د هغوی تر سلطې لاندې. دا ولې؟ ځکه چې خلک نه غواړي په هغه بربریت وحشت چې طالبان د اسلام په نوم باندې په هغوی باندې غواړي واکمني ولري، د هغې تر واک لاو سلطې لاندې کښېني. اغلی بارکزی، وخت د برنامې کم دی او وروستۍ پوښتنه غواړم وپوښتم، د طالبانو او د پاکستان اړیکې بیا د څه پر بنسټ ته ښایي؟ طالبان او پاکستان دواړه یو دي، تاسې یو له بل نه جلا کوی نه شئ، ځکه چې د طالبانو ځاله فکري، نظامي او ستراتیژي ځاله یو هغه ده. پاکستان طالبان جوړ کړي خپل ګټو لپاره، خپل منافعو لپاره. دلته یې لیږي موږ سره جنګ وي، هلته بهرني هیوادونه، امریکې نه، ټول ځایونه منفعت پاکستان ترلاسه کوي، لکه څنګه چې د مجاهدینو نه استفاده وشوله. عین هماغه خبره ده. نن مجاهد نه دی طالب دی، پرون چې مجاهد وه هغه ځان ته اتم بم جوړ کړ، نن چې طالب دی هغه اف 16 تیارې ترلاسه کړلې، په میلیاردو ډالر خپل قرضې ختمې کړلې او نور هم په تریلیون تریلیون ډالر همکاري د ټولې دنیا نه ځان ته راجلب کړل. که چیرته د افغانستان قضیه نه وي، پاکستان څوک ته فکر نه کوم چې وغواړي ورسره ښه رابطه ولري. ډېره زیاته مننه کوم. هغه لپاره افغانان دي خپل ملک د نورو په ګراو کې ورکړي. مهرباني، کور مو ودان. له تاسو قدرمنو لیدونکو ډېره زیاته مننه کوم چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا وکړه. تر بیا ښه وخت.